نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما صدق الله العظيم. سورة النساء بغم پارا یوصل بغبن دوستم نمبر آیت فمکہ آیتن کی دا یہودیانو قباحتنا ذکر شو اس پدی آیاتن کی ہم دا یہودیانو قباحتنا او بدبخت ذکر کی تدیب قباحتن کی او دا لعنت پکارن کی یو کار دا دویدو چکر اللہ پاک عیسیٰ علیہ السلام دے پلارا دا بی بی مریم نے پیدا کو بی بی مریم باندے تہمت او بہتان کو لگو تدید وجنا پدی بنی اسرائیل باند اللہ پاک لعنت نازل تفصیل دا واقعی دا عیسیٰ علیہ السلام دا پیدائش با سورہ مریم انشاءاللہ راضی یا عیسیٰ علیہ السلام چکلاد اللہ پاک دا وحدانیت دعوت شروع یہودیان دا عیسیٰ علیہ السلام دا قتل دا پارا منصوبہ جوڑا عیسیٰ علیہ السلام قتل عیسیٰ علیہ السلام پا یوکور کی دخبل ملگر سرناس سلور زر یہودیان دا عیسیٰ علیہ السلام دا قتل دا پار راجم شوی دی چی عیسیٰ علیہ السلام پیدا کی چرتری چی قتل کی یہودیان تزے معلوم نو ابلیس ولراغی ویتاز تیسا زی خیم چی چرتر عیسیٰ علیہ السلام سے یہودیان تقوم یہودیان نالد عیسیٰ علیہ السلام تو السلام نے محاصرہ واقع صلح محاصرے عیسیٰ علیہ السلام نے اقبل ملگر تو ہوئی چتا سکی کم ملگر داسی دی چاہا زما سرا اس دن تا قربانی ورکی پا قیامت کے بزما سرے حواریین ملگری خالص دوستان محبت کو ان کے ناس تو یو پاسی دو چیزا قربانی ورکو تاسو آئی عیسیٰ علیہ السلام اگر تقبل کمیس بلا پگڑے دو اغلا اللہ پاک دغ حواری دا عیسیٰ علیہ السلام ملگری تد عیسیٰ علیہ السلام شکل صورت ورکو یہودیانو پکور باندے چکلا حملو کڑا اللہ پاک فرشتے را علیہ عیسیٰ علیہ السلام اسمانون تحجت کو او دی یہودیان اغاد عیسیٰ علیہ السلام ملگر شہید کو یوم صلاح او تفسیر دا علماء دا دین تفسیر دا علماء دا دی چی عیسیٰ علیہ السلام چکل دی یہودیانو محاصرک دی یہودیان یو خپل ملګری عیسیٰ علیہ السلام پسې د کور ته ورداخل کړ تیر لالوس داغلو چې وی کته عیسیٰ علیہ السلام پس زنده وردن نشو اللہ پاک د عیسیٰ علیہ السلام هغه شکل صورت د دې يهودي شکل صورت تراوړ عیسیٰ علیہ السلام په شکل باندې شکل صورت باندې دا يهودي وګرځي
چې کله بهر راووتو د یهودیانو خپل سړی مړ کړ نو بر سر د عیسی علیه السلام په شان او لاندې وجود د یهودیانو په شان دی په دې کې ګډ وډ شو چې زمونږ ملګری کچرې دا وي عیسی علیه السلام څه شو او کدا عیسی علیه السلام نو زمونږ ملګری څه شو دی باندې ګډوډي راغله دا ټول تفاسیر علماء کړي خدا تفاسیر په درجات احتمال کې نور عیسی علیہ السلام مبارکی دی یهودیان اللہ پاک شبہ ورواچولا گڑوڑی پیرالا یقینی خبردار چې دی عیسی علیہ السلام قتل کړي شهید کړي نه یا خپل ملګری ملک زوړم دکو یا د عیسی علیہ السلام یو ملګری او صحابي شهید کو زوړم دکو پانسی کو وہ عیسیٰ علیہ السلام کو ردے شہید کر زکدی کوئی ردام کو دی شہید کیوں اللہ پاک داغت حفاظت کی مداری خستہ غیرون جوڑ کے اسمان کو جدد فرشتوں پر زمین عیسیٰ علیہ السلام مبارک زمون دا مسلمانان اجماعی اتفاقی عقیدہ دادا چلا پاک عیسیٰ علیہ السلام بندی و وقبان دی اسمانوں توجد قیامت تب نزدی راکوزی کی پا دمشق کی چکم جماعت تی داغی پا مشرقی منارہ باندی بسہر مانزب پا وقت راکوزی کی دا دو فرشتو سرملان دی رازی سلویخ کالب اسلامی حکومت قائمی داغین آباد کو وفات کی گی او دا نبی علیہ السلام سرخوا کی روزہ مبارک کی دا یو قبر چکم زیبات دی التبدفت کی گی دا زمان مسلمانان عقیدت دا دی پا خلاف باندی سمرا قائد چی دا خلق دی لکہ دا مرزا غلام احمق قادیانی عقیدت دار چی عیسیٰ علیہ السلام وفات شوی یا دنن سبا یو موجودہ ڈلدا چاہی تدی تنظیم فکری ولی اللہی وی اغی وی من تنظیم فکری ولی اللہی والی فکریان دا غی عقیدم دا چی عیسیٰ علیہ السلام اسمانون تجوندی ندی قتلی او وی دا اس خبری دی تفسیر الہام الرحمن دا دی فکریان تفسیر دی ما سرشتا باغی کی دا خبر نکلی دا چی عیسیٰ علیہ السلام دا حیات او اسمانونو د جند عقیده او اس خبر ده حالانکه مسلمانان اجماعی عقیده ده کم سړی چې د عیسی علیه السلام اسمانونو کې د زندګۍ نه منکر وي یا کم سړی د عیسی علیه السلام قیامت ته د ځمکې ته راکوزېدو نه منکر وي دا اہل اسلام پر نسبان اتفاقاً دا سڑے کافر دی دا زمانگا عقیدت زکر دی عقیدی تعلق دا قائد اسلام سر دی عیسیٰ علیہ السلام براشی اسلامی حکومت بقائم کی دجال ممڑ کی یہودیان ممڑ کی طول مسلمانانی سلویخ کارب حکومت کی داغین آباد و عیسیٰ علیہ السلام وفات سی مسلمانان بختم شي بیا بټول خلق کافران شي قیامت پراشي ترتیب دا سره او یو سړی وی زدا نه منم دا سړی مسلمان نه دی د مرزا قادیانی د کفر په قائد یو عقیده د کفر داوا چې عیسی علیه السلام په حیات ممکن نو الله جل شانه فرمایي وبكفرهم وقولهم او بدی یهودیانو باندې الله پاک لعنت دے گلو په سبب د کفر دوی او په سبب د وینا دوی علی مریم په بیبي مریم باندې بهتان عظیم الوی تهمت لګولو یهودیان تهمت لګول چې عیسی علیہ السلام په بلار څنګه پیدا دي غړي وړي وقال په سبب د وینا دوی ان قتلنا المسيح یقینا من قتل کو مسیح لقب د عیسی علیہ السلام عیسی ابن مریم چې عیسی علیہ السلام د زوی د بیبي مریم دی رسول الله د الله پاک رسول دی
وما قتلوا دین دی قتل کړي عیسی علیہ السلام وما صلبوا او دین دی پانسی کړي ولكن شبه لهم لیکن ګډوډي را لپاره باندې وان الذين اختلفوا فيه يقينا كسات اختلاف کو دی عیسی علیہ السلام د قتل او د پانسی مبارک لفی شک من خامقاتی فشک پراتری دی عیسی علیہ السلام ما لهم به من علم نشت دوی د بار پدی خبر خپل باندې دلیل او یقین دې سر پدی اس قسم دلیل نشته چې عیسی علیہ السلام قتل کو او دې پانسی دلیل وسره نشته الا اتباع ظن مگر دې صرف تابعداري د ګمان کوي صرف خپل خیال پس روان دي نور دې ګډوډ شي دي چې نه څنګه مسله وما قتلوه یقینا خبر السلام دین دی قتل کړي عیسی علیہ السلام یقینا بالکل نه دی قتل کړي بر رفعه الله الیه بلک الله پاک روح جوړ روح او بدن دواړو چې الله پاک الیه خپل ځان تا الله وی ما روح جوړ چې کړي او قاضیانه ملعون وی نه نو وفات شوی دي نګور الله خبر اختیارو د خبر درو وکان الله عزیزا حکیما او د الله پاک غالب او حکمت والا ذات واخر دعوانا